د جمعیت علماء اسلام د پلیټ فارم نا ضلعی انتظامیه ته ویل غواړم چې د سوات زپولې شوی عوام دی د 2007 نه په مونږ باندې اپریشن شوی دی او زمونږ بچی شهیدان کړی شوی دی زمونږ کورونه غورځولی شوی دی اوسه پورې د هغې اپریشن په وجه باندې خلک متاثره دي نن چې ته په سوات کې د کټ ګاډو خلاف اپریشن کې دا د دې سوات د عوامو سره ظلم دی ته چې اپریشن کې ستا د تورخم په بارډر باندې چې دی دا ادارو او د ټولو په سر کردګۍ کې دا کټ ګاډي دا کسٹم چور ګاډي په دغې بارډر باندې راوتی دي او سوات ته رارسېدلې دي ته د تورخم نه شروع وکړه د مینګورې پورې شل چک پوسټونه راځي او په شلو چک پوسټونو باندې چې دی د انسان تلاشي کېږي او سلور خپو والا سلور ټیرونو والا گاڑی چې دی سوات ته رارسي دا هم ستا د کسٹم او ستا د انتظامیه په ملي بھگت باندې دلته رارسي د کټ ګاډو خلاف چې دوی کوم اپریشن شروع کړی دی جمعیت علماء اسلام با د دې خلاف بھرپور تحریک چلی او د ضلع سوات د عوامو آواز به جوړیږي که های کورټ فیصله ورکړی دا مونږ های کورټ ته دا اپیل کوو چې د سوات په عوامو نور ظلم مه کوئ په دې خپله فیصله باندې نظر ثانی وکړئ او د سوات عوامو له ریلیف ورکړئ دا څومره کسٹم چور ګاډي چې دي دې له یو طریقه کار جوړ کړئ او د دې غریبو عوامو نه د ماهواری په قص باندې چې دی پیسې جمع کړئ او دا یوټیلایز کړئ او دوی ته چې دی دا ګاډي آزاد کړئ زه د ضلع انتظامیه نه هم مطالبه کوم پولیس لګیا دي او ګاډي نشي چې د چا په کور کې ګاډی ولاړ دی هغه دې نشړلې کېږي د چا په بارکین کې ولاړ دی یا په بل ځای کې ولاړ دی هغو دې په هغه ځای باندې پرېښودلی شي او دې له دې یو طریقه کار جوړ کړی شي په کروڑو روپۍ خلکو ورکړی دي د هغوی سره دې کښېني او دې له دې طریقه کار جوړ کړی شي او ان شاء الله تعالی مونږ به د جمعیت علماء اسلام په خرچه باندې پیسې به جمعیت علماء اسلام ورکړي او مونږ به په دې های کورټ کې د دې خلاف ان شاء الله تعالی زو دوی ته اپیل کوو چې د سوات په عوام باندې ظلم مکوي او د دوی سره چې ده د انصاف معاملې وکړي د دې سره ان شاء الله تاسو متفق یې موضوعات ډیر دي زبدا ویم چې نن دې سوات د ضلع سوات په سیندونو باندې چې دی دفعه 144 نافذه کړې ده که څوک کور جوړی ځان له غریب سړی او بازیر را اوچتی په هغه FIR کېږي که څوک شګه اوچتی په هغه FIR کېږي دا د کوم ځای انصاف دی دا د سواتو د سوات د عوامو سورس دی د دې د ازادي ورکړی شي ټیکسونه خو تاسو الی ظالمانو د هغې باوجود تاسو په شګه او په باجرۍ باندې چې دی پابندی لگوائی د دې نړۍ فل فور دا پابندی اوچا تکړه شي او ضلع انتظامیه دې په خپل رویه باندې چې دی نظر ثانی وکي داسې افسران شته زبا مثال ورکم چې دا غوی د دې کال نه سیوا سیوا وشول په اهم اوهدو باندې ناشتي هغه دې فل فور د دې ضلع د دې ضلع نه ترانسفر کړی شي چې تا आवाज اوچته چې زدا انصاف حکومت يم زما چې ده ټول خبرې چې دي اده میټ په بنیاد باندې دي د دوه کالو نه سیوا په کم پوسټ باندې ده چې تا ته اجازه درکې چې په ضلع باندې کسان کې نواب لہذا دا هم مطالبه مونږ د ضلع سواد د عوامو د طرف نه کوو په ضلع کې داسې کسان وکتلی شي من پسند او هغه خلک دلر کړی شي او د ضلع سواد د عوامو په زخمونو نور نمک نه اچولی کېږي.